السلام علیکم ګرانو خوږو کتونکو اوریدونکو وحید خان تاجک یم په باجوړ کې د انډر 13 انډر 16 او انډر 19 د پاکستان کرکټ بورډ لخوا چې د نو ټرایلز روان دي یعنی هغه واړه چې هغه 14 کاله دي هغه واړه چې هغه 14 کاله دي او هغه واړه چې هغه د 19 کالو دي او هغوی کرکټ کولی شي بالینګ کولی شي بیټینګ کولی شي نو د هغوی چې دی نو دلته جانچ پړتال کوي او هغوی دغه رنګې مخکې بوځي دا زما تر څنګه دا لوبغاړي موجود دي د دې سره خبرې اترې کوو د پرون نه دا ټرایلز روان دي د انډر 13 پرون وشو د انډر 16 وشو دا نن 19 کلن یعنی انډر 19 دي ستا نوم را سره ووایه او د څومره وخت نه کرکټ کوې جی زما نوم محمد رضوان دی او د 2 کال نه کرکټ کوم محمد رضوانه مخکې کله ټرایل ورکړي یا دا فرست ټایم دی چې د پاکستان کرکټ بورډ کوم ټرایلز دي نو تا پکې څه واخیسته جی سر جی مخکې مو مونږ ټرایل ورکړي دي مخکې محنت کې کامیاب اوسم کافي ځان جوړ کړی انشاءالله پر امید یو بیټینګ کې که بالینګ کې سر زه وکټ کیپر بیټسمین یم وکټ کیپر بیټسمین یې نو کمپټیشن خو به دې ډېرې دی چې خو به نور هم پکې راغلي وي جی سر بالکل نو څومره دې محنت کړی دی چې ځان مخکې بوځي بس انشاءالله محنت مو ښه ډېر کړی دی او که نوم هم رانلی مایوسه کېږو به نه موږ به دا کرکټ نه پرېږدو انشاءالله نور محنت به کوو نور به ښه ځان جوړو دلته باجوړ کې چې کوم ټورنمنټونه کېږي هغې کې لوبېږي کوم ټیم کې چې باجوړ نه لوبېدلی یم بي پي ایل کې د شاهین 11 مینې سره او ډېر ښه پرفارم هم کړی دي او ډېر ښه لیګ و بس ښه پرفارم کړی دي نو څومره پر امید خپل ځان نه چېرې مطلب ټیلنټ را پکې شته مخکې تللی شم نو ما خو الحمدلله ښه ډېر محنت کړی په خپل محنت مې بروسه ده او که بل زمانه یو ښه نو انشاءالله هغه به مخکې زما په محنت کې پسې کامیږي او انشاءالله که دې ځل ونه شو را روان که الله به بیا محنت کوو ځان به جوړو ډېره مهرباني مننه چې خبرې را سره وکړې ستاسو نوم دی او د کوم ځای زما نوم ابو هریره دی د ټانخدا سره تعلق ساتم ابو هریره هیلمټ در سره د پیډونه یې تړلي مطلب دا دی چې بیټسمین یې او بس زه وکټ کیپر بیټسمین یم د هغه سره د کمپټیشن دی بس دغه سره به کمپټیشن انشاءالله وخت نه کرکټ کې ته خو داسې لګي چې ګنې سبق به م وي زه خو فسټ ایئر کې یم الحمدلله اوس 3 کال نه کېږي چې دغه نه خپل کرکټ جاري ساتم ټرایلز دا فرست ټایم دی که مخکې ټرایل نه به 13 کاله مو کړی خو هغه کې محنت کم ونه شو انشاءالله نو دې کال هم ځان نه امید دی چې انشاءالله تعالی کېږو به د خیره الله تعالی دې وکړه خو د باجوړ کې چې کوم ټورنمنټس کېږي هغې کې د کله حصه اخیستې نه لا مو خو خپل اکیډمۍ سره رجسټریشن دی لا حصه مې پکې نه ده اخیستې انشاءالله روان کال به د خیره لوبېږم انشاءالله نو ستا څومره پر امید دی چې زموږ خو الحمدلله ډېر زیات امید دی د خپل ځان نه انشاءالله دې په الله محنت کړې د خیر او انشاءالله سره کېږم به د خیر ډېر زیات واړه راغلي دی خو چې ګورم دومره لوی تعداد حیران تاسو یې که نه ستاسو دا توقع وه چې همدومره ډېر به راځي نه دا خو ټول عمر دغومره ډېر راځي خو بس په محنت پورې ده که نه چې کانفیډنس خپل چا کي که نه او خپل محنت جاري ساتو انشاءالله موږ محنت کړی دی نو خدای پاک وسیله راکړي انشاءالله ډېره مننه ستاسو هلکه ته هم وکټ کیپر بیټسمین یې څه د نوم دی زما نوم عبیدالله دی بهي چې عنایت کې زه تعلق ساتم او وکټ کیپر بیټسمین جی نو دلته چې کوم ټورنمنټس وي هغې کې چېرته حصه اخیستې جی یو پیره اتحاد کرکټ اکیډمي عنایت کې نه او بیا باجوړ زلمې نه په دویمه پیره باندې او دا پیره بي اس ال وشو په هغه کې د مډول ګرین طرف نه نو ټمډوله ګرین خو جو ښه ټیم و نو پرفارمنس دې څنګه و بس ګزاره هم کړې وه څه ډېر ښه نه و خو نو څومره پر امید نن د خپل پرفارمنس نه چې ټرایلز دې وي نو دا خو بس په ټیلنټ پسې خبره ده که زما نه محنت چا ډېر کلی هغه بالي که ما ډېر کلی ما بالي څه ګوري دوی په دې کې چې یاره د سټایل څنګه دی سټروک څنګه راخلي څه ګوري بس دا چې چا هلته هغې ودرېږي چا کې ټیلنټ یې هغو ته پته لګي هغوی خو زمونږ نه کې هغو مطلب جی باډي لینګویج نه پته لګي ښه جي دا خو هغه لوبغاړي دي چې راغلي دي نن هم په دغه امید سره چې یاره دوی به جانچ پړتال کېږي او ټول هم دا وینا ده چې که فرض کا زه ښه ومه خو ماته به چانس میلاو شو که زما نه بل ښه نو هغه ته به چې دی نو چانس میلاویږي هم په دې هکله به د فاټا ریجن کوارډینیټر اقبال حسین صاحب سره خبرې اترې کوو دا ټیم چې کوم دی د څه دپاره سلیکټ کېږي د پاټا دپاره دی باجوړ لپاره دی یا ډایرکټ نېشنل ټیم ته به ځي نو په دغې باندې به ترېنه ځان پوهوو ډېره مننه صدر صاحب چې راته مو وخت راکړو ټرایلز چې کوم دی د پرون نه روان دي اندازتن څومره زموږ نوجوانان راغلل اوسه پورې ټرایلز ته بسم الله الرحمن الرحیم ډیره زیاته مننه تاجک بھائی ستاسو پوره ټیم ټرایل چونکې پرون زمونږ د انډر 13 او 16 ټرایل
600 پلس 700 تقریبا دا ماشومان راغلي پرون. نو په دې کې د 13 ټرایل پرون شوي او د 16 شوي دي او نن دا زمونږ ټرایل چې کوم شروع دي دا د انډر 19 ټرایل دي. نو هغه هم ستاسو مخې ته د تعداد تقریبا 350-400 پورې ماشومان نن هم راغلي دي. دې کې څومره به سلیکټ کیږي د ټرایلز کې به څومره ماشومان چې دي نو راوچتیږي؟ دا داسې ده چې انډر 13 او انډر 16 دا زمونږ د ریجن ټیم جوړیږي د ډسټرک او د فاټا د ډسټرک ټیم نه جوړیږي. نو په هغې کې د هر ډسټرک نه 10-12 هلکان سلیکټ کیږي. بیا د هغوی فاینل ټرایل هلته کیږي پېښور کې اکثر کیږي. مطلب هغه زمونږ یو منځ ځای دی زمونږ د فاټا ریجن. نو هلته ځي دا ماشومان 10-12 هلکان د 13 10-12 د 16 دغه شان د نورو ډسټرکونو هم راشي. نو هلته بیا فاینل شي او د ریجن ټیم جوړ شي. د انډر 19 د هر ډسټرک ځان له ټیم سازیږي. نو په هغې کې دلته موږ سلیکټ کوو 30 کسان. کوم چې سلیکټران زموږ راغلي هغوی 30 کسانو پورې هلي. نو په 30 کسانو کې د هغوی بیا میډیکل ټیسټ کیږي. میډیکل ټیسټ کې بیا څه هلکان وریج شي دغه شي نو فاینلي بیا موږ ته 20 پاتې شي. دا هر څه خو د پی سی بي لخوا کیږي، سلیکټران خو هم د پی سی بي لخوا راغلي که نه؟ بالکل دا د پاکستان کرکټ بورډ د طرف نه راغلي دي. د پاکستان کرکټ بورډ سلیکټرز دي د لاهور نه راغلي. دا ځل چې دا کوم فینل راغلی دا د لاهور نه دی. اوس میډیکل ټیم را روان دی، اب هم ستاسو په مخ کې راورسي. نو کله چې ټرایل پوره شي او دوی 30 کسان سلیکټ کړي نو د هغوی بیا هغوی ټیسټ کوي، ایکس ری لي، هغه بیا بورډ ته ځي. نو هغې هلته د هغې دغه کېږي، ډاکټر ګوري چې کوم پکې وریج یا بار شي چې کوم دغه یار شي. زموږ سره ډسټرکټ سپورټس افسر اوان حسین صاحب موجود دی. سر جي ډېره مننه کوو چې راته مو وخت راکړو. یو ډېر لوی کراوډ راغلی دی. تاسو خو نورو ضلعو کې هم وخت شوی دی، توقع مو وه چې باجوړ کې دومره زیات کلاړیان وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه اول د تاسو ډیره شکریا چې زموږ میډیا برادران زموږ د ایونټس ته، زموږ ټرایلز ته یا زموږ کوم یو ایونټ وي دی راځي او زموږ کوریج کوي او زموږ دغه ایمیج د بهر پخواني خلکو ته ښیي. بالکل دا پرونه زموږ د انډر 13 16 او نن د انډر 19 ټرایل شروع دي د پی سی بي طرف نه. دا هر کال د پاکستان هر یو خصوصا د خیبر پختونخوا هر ریجن هر ډسټرک کې کیږي. لکه څنګه تاسو وینئ په بیجاور کې هم نن دویمه ورځ ده. پرون د 13 او د 16 والا ټرایل ختم شو، نن د انډر 19 والا ټرایل روان دي او د تاسو په مخ کې دي. څنګه تاسو تاسو وکړو بجاور د سپورټس د حوالې سره ډیره زرخیزه ډسټرک ده. ټول ډیر سپورټس لورز دي، مهمان نواز هم دي. چونکې تاسو ته پته ده زه ریسنټلی نوی راغلی یم، ما 30-40 دینو شوي چې یاره ما چارج سنبال کړی دی. نو انشاءالله چې د بجاور د خلکو دغه شوق او دغه مینه وي او بس د مخکې دی امور پسې وي انشاءالله. دغه شی سیستم او دا ګرانډونه او نور به انشاءالله ډیولپمنټل سایډ ته یا د اکټیویټي سایډ ته چې ایمو په بها باندې انشاءالله څه سوي هغه به د لپاره مو انشاءالله هلې ځلې کوو. ډېره مننه سر. تھینک یو ویری مچ. تاسو د راتګ ډیره مننه او ونس اگین ډیره شکریا جی، مهرباني. ګرانو خوږو اورېدونکو کتونکو دا اوان حسین صاحب ډي اس او دی ډسټرکټ سپورټس افسر چې زموږ سره خبرې اترې وکړلې. پرون د انډر 13 یعنی 14 کاله نه کم ماشومان چې کوم دي د هغوی ټرایلز شوي، جانچ پړتال شوی، د هغې نه به ټیم سلیکټ کیږي او دغه رنګې پاټا ریجن دپاره. او د انډر 16 جانچ پړتال شوی 14 کلن چې کوم ماشومان دي نو د هغې نه به یو ټیم جوړیږي د ټولې پاټا لپاره. او نن چې دی نو د انډر 19 ټرایلز روان دي، دې نه به ټیم جوړیږي د باجوړ لپاره. او همدا واړه به بیا را روان کال لپاره انشاءالله باجوړ ریپرزینټ کوي مختلف ځایونو کې چې کله ډسټرکټ ټورنامنټس وي نو په هغې کې به دوی د باجوړ له طرفه لوبیږي. نو پر امید یو چې یو زبردست ټیم چې کوم دی نو هغه جوړ شي. دا یو مواقع وي چې کلاړیانو ته میلاو شي د پرفارمنس کولو، که فرض که چا کې ټیلنټ وي دا یو موقع میلاو شوي نو دې نه هغه چې دی نو مخکې تللی شي. او دغه وجه ده چې د باجوړ نور داسې کلاړیان هم شته چې هغه هم دغه رنګې د دې ټرایلز په ذریعه مخکې راغلي دي او اوس په نیشنل ټیم کې هم لوبېدلي دي او بلکې اوس چې کوم نیشنل کپ روان دی نو په هغې کې هم لوبېږي. دغه رنګ د پاکستان سوپر لیګ هم نمایندګي کوي. د کیمرامین جواد علي سره وحید خان تاجک، باجوړ.